फजालसूहुम अगैसरे मजालिस शुरू नास्ते शुरू का नो सिमोरे से कुस्पिन पर कियो पलू यजीरा जालिम खान सरा नास्ती जालिम का खानदार और सरमायादार सरा नास्ती जालिम जागीरदार सरा नास्ती जालिम सियासी कारकुन सरा नास्ती नो खल कोई दादे च सके दाखल कर दे और अल्लाह ताला दे रहम किता सुबत मुने मैं उस दगा सड़े चिदलते देर सलवेश काल नारवा कड़ी पदे मुआशरा के पनारवा बाने वो जुल्म और बर्बरियत बाने मारूफ थे नारा जी बब्बल मैदान की लीडरशिप पैदा ने की तब्दील की लीडरशिप चल रहा है वाई जो सर चलो मैं आज बोले कि तब्दील की मैं तब्दील की लीडरशिप और तुम तब्दील वाला बुजुर्गान होने कान खलक है वही दा खवास थी जो दामू को ने मुरमड़ी प्लानमड़ी दाए दाए खिदमत की लगोड़ी नासरी खवास थी सही लोरटे और सरवर मान के जो हम खवास वाला वर्क जिबा करने पकड़त वाला सिजा के कैसे क्या कि खवास के अंदर सिजा नवर की पकड़ अजीजा हल तुम बियामों का मुतहय्यर से खुदा ने ख्वालतम जमुन बशरो दिलता जमुन का बशरो मुनकम ख्वाला कि खुदावंदा ये तेरे साथ दिल बंदे किधर जाए खुदावंदा ये तेरे साथ दिल बंदे किधर जाए कि दरवेशी बिअय्यारी और सुल्तानी बिअय्यारी नादिजान और अज़्म को अब्दुल्लाह इब्न मसूद से रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाई और हदीस में जिक्र को रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई जन्नतहुम उलमा मुलियान तो तनारवा व मन कोल दुई मन नशु फरमाया फजालसूहुम मुलियान व इसरा मजलिसुन शुरू मजलिसु वशारबुम ववाकलुहुम वसरे पयो तालिबान खुराक पयो जामबान यो बसकले फजरब अल्लाह कुलूब बाज़िम अला बा खुदा दे जुलना यो बल्ला खास में पयो बलिता से वाल अंग्रेजी के ऐसा तो मल्टीप्लिकेशन सही या मिक्सिंग या एमलगमेशन दा जालिमान और दा दुंदार तबका दुई एक जान दो कालिब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाए नतीजे मालूम हुआ वत्तक़ू फितनतन ला तुसीबन लज़ीना ज़लमू मिनकुम खासा यो माना द आयत जे दा आगाज़ाब नज़ान बच गए जे दा आवाज़ ज़ालिमान तन लगी बल्कि दा खामोश शैतान को अल्लाह पाक अज़ाब पाने मुब्तला कई ज़कदे वइना दे सुनते न कोला वई दे जबन कुला वही चनारवा कनारवा हुए मोहतरम लोगों आज मैं को उस्ताद खिदमत की जे रसूल पाक फरमाए फमसखल्लाहु मिनहुमुल क़िरदत वल खनाज़िर अल्लाह ताला तगकौम बशमूल दागी दरबायान दागी मोडिना रबाई वही रबाई वही और दा रबाई दरिपी यो प्रोनाउंसिएशन द हिब्रू सही वकाई में नबी कातल मअहू रब्बियून कसीर रब्बी रब्बी रबाई रब्बानी डॉक्टर पे यो माना है नाज़िज़ान आवाज में को फमसखल्लाहु मिनहुमुल क़िरदत वल खनाज़िर और सुफियान सौरी वुड के सड़े ने कभी सड़े सुफियान इब्न उयैना वुड के सड़े कभी सड़े ये तो मुहद्दिसीन को सनद के भी क़ाल हदथना सुफियान लो बिया मालूम है द अस्मा और रिजाल वाला ना जब तुम सुफियान इब्न उयैना दे कसौरी दे हर चीज वाला सिक़दी को मालूम है दे पारा जदारतना कमरावी रिवायत भी सुफियान इब्न उयैना सुफियान सौरी वाला बजमून से रिजर्वेशन निश्ता वो जदा कमरावी की रिवायत की दाल शागिर्द दे के तदीस कही दिल बारे मालूम है शागिर्द की रिवायत की मतलब तो से किताब पढ़ के उधर 100 सफ़े दलाइल तो रिवायत उसूल हदीस की दलाइल तो रिवायत कंपोजिंग शेयर ये बच्चा की भी तो पूरा बात होती अब यो मोरिस दा मोरिस दा किताब ना शाफी ना मात्र यो मोरिस बरा ता पोस्ट कुछ काल से दादूर निकल संग गई मैं तो और काय दे मा सुतन यो दस्ता का गजो को इंतजार रा पास में बदला सवाल तेरा रवान प्रिंट आउट करके कंप्यूटर पर नमाज के को कि बस कार में होते वे ना दिलान फमसखल्लाहु मिनहुमुल क़िरदत वल खनाज़िर वत्तक़ू फितनतन ला तुसीबन लज़ीना ज़लमू मिनकुम खासा इमाम सुफियान सौरी वही रहमहुल्लाह इमाम
सुफियान सौरी व रहमहुल्लाह जे कम मुला ताल्लुक किताब सरा हुसाती और शेख सरा नसाती फफी शिबह मिन यहूद और कम मुला जे शेख सरा ताल्लुक साती वो किताब ले तलाक मुगल्लज़ वर्करी आरिफ बोले से तलाक मुगल्लज़ जिक्र हो तो बेवा तुम जिक्र हो बड़ा खबर बिया था पोस्ट हो सुफियान सौरी वे जे फफी शिबह मिन यहूद और कम मुला चिलाग गोया शेख सरा ताल्लुक हुए किताब सरा ताल्लुक नसाती फफीह शिबुम मिनन नसारा यहूद वे हस्बुना किताबुल्लाह मुंगदा अल्लाह किताब काफी दे पैगंबर मान सको अल्लाह किताब काफी दे हां बिल्कुल पैगंबर मान सको यो पैगंबर दा से दे पर कोई ड्रामे पर पसंद करे दगा ड्रामा बास तो यो पैगंबर पर मूसा अलैहि सलाम रावाल यो पैगंबर दे माफ करे या शहीद करे दे या वो तकजीब करे दे या और किसी मनगढ़ किसी और कसे आजम इमाम सयूती और इमाम हनीफ नकल की तफसीर की मुझ बयान कर रहा था वो इस्राएली था मुझे इमाम सयूती था दागा अजमत सलाम वो बस इस्राएली था किसा इस्राएली जलाल के नकल करेगा नाज़िजान आज में को उस्ताद खिदमत की जो यहूद वे हस्बना किताबुल्लाह मुझे किताब काफी दे पैगंबर को जरूरत नहीं था न पैगंबर को से ड्रामे को दियो जो कुरान करीम कमा इतना जमात तिलावत करी सूरह सफ जदे इब्तिदा की अल्लाह फरमाई जो व इसकाल मूसा लिकौमिही या कौम लिम तुज़ूननी व क़द तालमून अन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम यो खुदा चित्त सड़े पी जने न गलत खबर दा नवत चलो सुनो बंदे यानी दा खबर मसमूह दा टू सम एक्सटेंट सरे को तो माजूर है जगह ना सड़े पी जने कुछ सड़े पी जने जो सड़े पी जने सीधा मौलाना सैयद रहमान से दा बखबल इल्म बाने आमिल आलिम दे और बियाम दल अजियत करके नबिया तो खुदा जुल जलाल अजाब का इंतजार कवा मोहतरम व इज़ क़ाल मूसा लिक़ौमिही या कौम लिम तुज़ूननी व क़द तालमून अन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम वे तासुमाला ज़हनी अजियत वले राकोई तुज़ूननी माना कम अजियत ज़हनी अजियत नो कर बे मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुतालिक जोड़रा हो कल बड़ा ड्रॉप सिर्फ ज़हनी अजियत तुम्हारा लिमतुज़ूननी व क़द तालमून अन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम हालांकि तास का पता दा मनयूं दा जद अल्लाह पैगंबर मोहताज तेरा ले गले देखो रिदुन सिनु फलम्मा ज़ागू अज़ाग अल्लाह क़ुलूबहुम बस जदे कागुश नो खुदा द बदन किबला वाला का मकरा अद बदन किबला दसशे दे बदन किबला दसो दे बदन माने हुकूमत सो के जरो दिमाग हुकूमत न करी दिमाग को करियो तक वक्त में दीन दे रखे लग वक्त में दीन दे रखे बस लग फलसफियाना अप्रोच होगा तो शरीयत दीन वो पूरी खराब की हां सही हालांकि मुला की दम का डवड़े से मसला तो फलसफियाना अप्रोच दे को उस्ताद सुमा तो बोले ना सियासा मुड़े वाला यानी ये तो लालियानी जदा और पता लो चार सदीदा मुसलमाना उलमा दा जमीयतुल उलमा सदी सही नागी द मौलाना से हवाला के फलसफियाना अप्रोच देतो की नबिया मुंगे ये छुट्टी वर को बिया में मुंगे पर लगे या मुंगे रहन और से लगे करी लगे हालांकि जो पता फत राजी स्टाफ मदरसा फत राजी स्टाफ जुमा द फत राजी स्टाफ पटकी वाले तंदर प्रियुदी बगिया दिया फत राजी न तो मुला वर तवलाड़ी नो मावे चलो चलो शेख जुनैद मम्मा नहीं को कम से कम दा को यो मने छे दे मदरसिया द जुमात मुहाफिज दे वलाड़ी हुकूमत का मुकाबला की तफसील है ना नसीब आने वाली नहीं नारे तकबीर अल्लाहु अकबर तकबीर हायदी जमीयत मौलाना फजलुर रहमान जिंदाबाद अज़ीज़ान आवाज में कहो जो इज़ क़ाल मूसा लिक़ौमिही या कौम लिम तुज़ूननी व क़द तालमून अन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम फलम्मा ज़ागू अज़ाग अल्लाह क़ुलूबहुम ज़ुवर अल्लाह को दिमाग का कागज़ी नबिया टिक्की ये हुजूर कोशी दा बयान टिक्की सही दिमाग से कम खबर ओमनी नो 3.5 कोल शे वो चने चाज न पे खबर मुतमन शी दा 3.5 कोल बैठे करान दी दा 3.5 कोल अब बिया दई वर्त बिया वही ब्रेन वॉश वाला करे सही करी ब्रेन वॉश अल्लाह तबार खिलाफ होलो फितना अब खानियान कादियानान को के दे ब्रेन वॉश के दे जवाना नंबर वक्त मैंने लोगों के लफ्ज बदल के जुम्मे की में खुतबा की हुए मैज़ ब्रेन वॉश तो कौन सा कहता ब्रेन वॉश एज ए टर्म
دا لږ بدنام دی ما زه واشنګ پرې نه کوم لکه دا دماغ دی دا وینځم لانډري کې مې جوړ لانډري کې مې جوړ یې کای مې ډرای کلین کوم او کله په لانډري کې صرف ورته ورواچوم چې دا صفا شي. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ لِمَ تُؤْذُونَنِي وَقَدْ تَعْلَمُونَ أَنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ فَلَمَّا زَاغُوا أَزَاغَ اللَّهُ قُلُوبَهُمْ الله ولا زړونه کاږه کړل الله ولا زړونه کاږه کړل نو ما مرګورو هغه ما ته پوښتنه کوي چې انسان خو کله کله راشي او پکې مسلمان شي يهوديان ډېر کم باندې انسان او مازه کاږه دي ا دې يهوديان زړه کوي صحیح نو ما دماغ ته اپروچ کوي چې زړه ته اپروچ نه کیږي صحیح خدای دې زموږ عزت ساتي امين وای تاسو چې کاله کې په یو جنې مې شي یا یو جنې په یو ولک مې نشي ته ورته جاړې کنه جاړې وای بدان پرتما کوم دنیا ده جاړې ورته خدای ته وګوره موږ په شرم سره دا خلک وسوي هغه ټول ته وای چې خدای خاطر وکړه زموږ د پټکي ونی پس موږ ورته اوري وای زور سره مور وته جاړي اوري تر وته جاړي اوري د جمعه بشر مولوی صاحب له راولي دا خبره اوري ځکه د محبت تعلق دماغ سره نشته چې اپیل مکوي د دې تعلق زړه سره دی حضرت اپیل کول ډېر مشکل کار دی او ځان له خپل سپر پاور چې اپیل چته مانی متنبي څه کړي راځي خبره وکړه چې عزل الحواصل فوق قلب الطائف متنبي وایي کله مستني وای دا خبره ځکه چې کلم راشم نو بس تاسو د یو فاک نه چلته ونه کای کټ کړی نو دا کتاب وایي نو کټ کړی نو بل کا راشم وایي وایي ته کټ کړی عزل الهوا خو دې کې د وفاق ټول خدای نه ده دغه زمونږ خدای ده طالب وخت ورکول ته تیار نه دی که تیار دی په زور سره موږ ورته کریش کورس سوې کریش کورس نو اوس مليانو په کریش کورس باندې مليان کیږي مفتیان کیږي په کریش کورس باندې یو کال کې سره مفتی شي مفتی فرید صاحب د فتوا کورس کوم ځای کړ وای مفتی محمود صاحب کوم ځای کړ مفتی شفیع صاحب کوم ځای کړ دا یو ممارست دی یو میکانیزم تند ډیولپ شي کافي ممارست کتابونو سره یو میکانیزم ډیولپ شي دا د ذهنیت د فقیر شي دا په کورس کې کې تخصص وکړه نو بس کوم مدرسو والا هغه داسې یو پروګرام دی چې د فقیر غي صحیح نو هغه پروګرام باندې یو چرګ کېږي دی یو شل کېږي صحیح نو بس کار شو کېږي نو مفتیان راوځي المتنبي وإجاز الحواصل فوق قلب الطائف وهو الأحبة منه في سودائه فومن أحب لأعصينك في الهوى قسما به وبحسنه وبهائه لا تعزل المشتاق في أهوائه حتى يكون حشاك في أحشائه مضت الدهور وما أتينا بمثله ولقد أتى فعجزنا عن نظرائه دا متنبي ورنګي ده سره ما د چاري دي مدرسو کې رښتیا به دا تشدد کوي بل مولانا سمير صاحب ناس ما ذکر وکړ ما الته ما وترې چې واپس لاړ شم وای دارالعلوم ته تللی نو هم اوتل وای دارالعلوم کې څو نو زه ورته هم بس ګیرې پټکیو ریلونو کتابونو کټ پراتو وای نور پکې څو ما نور کمرې وی هالونو کلاسرومونو پای کې پکې ورته لایټونو پکې وای نور پکې څو نو ما نور چې بار راوځي ته میدان کې کان او چاپیره کیاره وي چې ونی ولاړې او دې دونه پکې ولاړې وای نور پکې څو نو ما ورته ما غل جاکټ ځای ته ما سره وړک سره نه موسی څنګه سره خدای ته پاک موږ په سر علي ما ته ما راځي ته موږ کړه دا کوم ځای جوړوي ما به یو ارټیکل لیکل پرې ته ورلګل چې د مدارس نصاب ما په دې کې څه تشدد نه کوي نه په دې کې نفرت کوي ما موږ د عربي لغت معلومولو لپاره تاج العروس مصباح اللغات ستا خو موږ د لویس معلوف المنجد ګورو ځکه چې د علم په باب زموږ عیسائی سره نفرت نشته موږ باید حدیث جز یو حصہ دا چېرته معلومه کړو بیا ګورو چې دا حدیث چا نقل کړی دی نو شیخ الحدیث نه ته وشه تر اوسه ما مفتیان جوړول شیخ الحدیثان بلاړي چې قدم اخلي یو شیخ الحدیث دی چې قدم اخلي یو شیخ الحدیث دی خدای دې له خیر ورکړي
عزیزان نو عرض میں کو استاد خدمت کی چې اوس د حدیث یو جز معلوم کو نو بیا چې مولانا تاسو وکړو ځکه مولا داسې کتاب نه لیکلی ډاکټر سپرینګر کتاب لیکلی معجم المفهرس نو بیا هغه عیسائی والا کتاب ته ځو چې حدیث چا نقل کړی نه وایي امام بخاری نقل کړی فلانی باب کې هغه ابن ماجه نقل کړی فلانی باب کې نو ورته موږ د علم په باب ځکه دا علمي اداره نه چې علمي اداره د علم په حواله خو موږ د غیر مسلم نه نفرت نه کوو وینه د شیعه سني نو ما ورته ما یو کتاب چې وفاق پرېښودلی یو کتاب چې وفاق نور ټول کټ کړل هغه بر غاړې کټ کړل لاندې بر نه دي شاپونه ور لاندې نه جوړ دي وباله نو دې میس کې یو تنه دا بوچیږي چې جوړې وې او شاپونه وې امیس کې تنه دونه پرې یاسي کی نو ما دې میس کې یو کتاب په توش کړ تازي شرط عظیم نمائندہ شیعہ مولا لیکلے فاضل عبداللہ یزدی چاہنے کرے فاضل عبداللہ یزدی نو عمر ورته په عربیک لټریچر کې یو کتاب چې زموږ په نسبت باندې داسې مستند د لټریچر کې سید الرحمن صاحب ناز دی لکه بخاری چې علم حدیث کې مستند دی او مې د متربی دیوان دی څه شي دی دکتور سره متربی دیوان او مې تاسو وایي چې تاسو کوم سړی چې داسې تاسو په انداز باندې دینی عمل نه کوي دا غن نفرت کوي نو ما کې نفرت وکوم د متربی نه کوله خو حدیث یې نو هغه مې ډېر منګیله سړیو خو په څه باندې ګرځي ټول پیدا وکړ متربی کو څه بزرګ نو صحیح صرف دا ادب زده کوي نور ادب دې مزه کوي ادب پکې نو بس علم ادب پکې و نازیزان وتنبي وجاز الغوازل فوق قلب الطائح وهو الأحبة منه في سودائه اوس دا سړی چې محبت کې مبتلا دی نو کته د ډېرې بدله دی وای ملامت ورته وای خپل خاندانی شجره ورته وای چې زموږ مشران ګوره داسو یا لکه د چا سره به مخ لګولې نه یو یا جنای چا اورېدو ته نه تیاره ځکه د محبت تعلق دا دماغ سره نه دی زړه سره دی ته په خبرو اپیل صرف دماغ ته کولی شي زړه ته نشي کولی زړه ته اپیل کېږي نه دا عدالت نشته نو کوم ځای به درخواست ورکړې صحیح هغه چاته دروازه خول نه ده چې زما د دې عدالت دروازه کوم ځای ده نو درخواست به کوم ځای ورکړې نو متنبي وایي عزل الحوازل فوق قلب الطائح وهو الأحبة منه في سودائه دی وجه ایمان هغه ایمان دی چې کوم زړه کې ځای ونیسي زمونږ ایمان هم لا تر اوسه دماغ کې ګرځي راځي صحیح دی وجه ګډوډي کې راځي ځکه دوم دماغ کې ځای نیولې دی موږ ورته کته کوشیا ته وایي کنه دی ځای ورته لکه د رینجر چا بیري اندر ولې صحیح اور ډیګلای تاسو څه وایي ډیګلای وایي ا بیري موږ لرګي شرا کړی شي نو ته وایي چې دی ایمان ته د دماغ کې ګرځي راګرځي حضرت نه کوزيږي ته وایي چې سودای په تلا ګورې ډنډه ورته مخ باندې راځي او چې سودې التمیر رسیدلې تر هغه پورې والله که خدای څه شي کوي حضرت حسن بصری رحمت الله علیه فرمای الایمان ما وقر فی الصدر وصدقه القلب فرمای ایمان هغه ایمان دی ما وقر فی الصدر او بل لفظ په کابل والا کاب باندې ما وقرا الصدر وقرا دا د مرغۍ جال ته وایي یعنی ایمان هغه شی دی چې د زړه کې جال پیدا کړي زړه کې جال نیولي هغه کې ناس لکه چرته چې پاګو ناس دی یا مرغۍ پاګو ناس دی او زړه تصدیق کړي امام حسن بصری وایي دا اصلي ایمان دی یا ما وقرا فی الصدر دا وقار نه دی چې د عزت ځای پیدا کړي په زړه کې نازیزان عزل العوازل فوق قلب الطائح وهو الأحبة منه في سودائه محبت معبود دزرك دنا فبلا غلاف نبان مغلوف مغلف مغلف يا أغلف قرآن كم لغة استعمالي غلف جمدا وقالوا قلوبنا غلف نايدا ولي پیدا زمون که مخفل عقیده چې ده هغه ته په غلاف کې دننه زړه کې پرته نسته دا خبرې هسې زمونږ په سر تېرې شي دا هغه ځای ته رسي نه یعنې دا د متنبي دا تصور به هلته اپلای کړي نو قرآن باندې وپوه شي نازیزان عزل العوازل فوق قلب الطائح وهو الأحبة منه في سودائه فومن أحب لعصينك في الهوى قسما به وبحسنه وبائه نو متنبي وایي چې څه وخت مزایل کوو داسې وخت ضایع کول بیا کس سره
बस खुदा ته متوجه شته خدای ته محبت زړه راو باسي دا څه په عذاب وړي دي لا تعزل المشتاق في اهوائه حتى يكون حشاك في احشائه او اصل محبت الله ورسول ورنا عليه الصلاه والسلام دا دنیا خلق یا دنیوي سنت سره محبت دا د احشاء پیداواري څه پیداواري دا احشاء څه ته وایي لری کلمو ته وایي څه ته وایي لری کلمو ته وایي دا د لری کلمو پیداوار د بڑاس پیدا شوی دی لکه پچا مې او بڑا زړه ته کوش جینه پچا مې نشو او بڑا زړه ته کوش صحیح علامه څه کوي دي چې این عشقس ای کې در مردم بوت ابو چې پر باندې مې کو دیني علاقه ني این عشقس ای کې در مردم بوت ای فساد از خوردنی گندم بوت الله موي دا بلا خلق غنم خوري او بڑاس پیدا کوي نو دا غي نتیجه پیدا کوي چې این عشقس ای کې در مردم بوت ای فساد از خوردنی گندم بوت اوس محبت چې دا بڑا سوال او محبت چې د دین په اساسي فرق یې سره څنګه معلوم وي نو تاسو ته کا سوټای درکو یو محق کا سوټای په پیژنې کې پیژنې دې زرګران سره ای په سره سپین معلوم وي کرا کوټه په معلوم وي محق کوئی ورته عربي کې صحیح انګریزي کې ورته کرایټیریا کوي نو جو کرایټیریا در کوم چې په دې پته پوه شي چې دیني محبت او بل محبت دې کې فرق څه دی بل محبت دیکھیں تو شراکت برداشت کولو ته تیار نه صحیح رقیب کو یو اصطلاح ده شاعران ډیر استعمالي کله استعمالي نو رقیب چاته وای چې هغه مې نه پاغه باندې صحیح نو دا پته ولګیدا چې دا غیر دینی محبت ده او هر چې دینی محبت دې تقاضا دارا چې بچا تماین انسان نو ملګری ګوره غیر لپاره چې رسول پاک زمینم ته په انشاء والله زمینم ته په انشاء په قران زمینم مولانا کوثر نیازی اور ډېر خوشیر ویلې ځان سره یاد کړئ چې مزاج یار کے پیدا و چاہنے والے مزاج یار کے پیدا و چاہنے والے کہ میرے عشق میں کچھ خطرے رقیب نہیں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ ابو بکر ظہرا کے ناس تم فرشتہ نالا دا اللہ پیغام را کڑے دے اوزی پیغمبر جوڑ کرے چیتا دا دعوت پورا سوا حضرت ابو بکر 15 سیکنڈ پدے بانے سوچ نہ دے کرے 15 سیکنڈ ویڈیستا مرگتیا سنگے کی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورتو اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ دیر آسان دا سٹیر کوئی احتمام نشتے شمولیت کو نہ پاٹائے کی جن سب کو پٹلانے رہ باندھے اور شب گاڑی ادھر ہوئی جنڈی اور نعرہ تکبیر اور بڑھ تکبیر صحیح اور شب لیڈر سے براغے ہو سر 200 کسان اعلان کے اعلان کی دور سر ہم نہیں سر 200 کسان نفسیاتی اثر چاہیے معاشرہ باندھے دا مردان سر یہ کرے دے اگر کی امام سے بہت باچا خان مر گئے کانگریس کو باچا خان مر گئے نو دا اگر جماعت موزن یو غریب سڑے ہو او غم غسر باچا خان پاٹھائی کو نو یو وار دا حیات شیرپاو دی ما پخیال میں نے جوڑی برسی دے حیات اللہ دیو بخی نو حیات شیرپاو جل سوال تا آپ جو جاندار بڑی سڑے ہو بیار دغ موری سے لیکن موری سے جادوں چل باچا خان مر گئے جماعت کی امام نو دا اگر خریب دی بس پاٹھائی صحیح اواز سٹیٹ سیکٹری وقام یو جوشیل زوان نو دا موزن سے چې هغه د باچا خان پاټای کې او د سابق سے خاص یارو